نو اوس منګه تاسو ته د سلور ټایپ کلاود چې کوم کلاود کمپیوټینګ کنه ډیټا سنټر چې کوم دی تاسو باندې تاسو ما باس وکړو اوس په تاسو زخه ما چې کوم ځای کې دا موجود دي ګورئ دا ټول دا امازون والے دی پوه شوي دی میپ ته بزلار شمه او میپ ته لاړ شم چې میپ ته لاړ شه باچا صاحب ته چل دی میپ خو ډیر زیات لوډینګ کوي ها نو اوس که تاسو خیال وکړئ دا چې دی دا ته امازون ډیټا سنټر دی تاسو اوس وایئ چې مونږ دا خو څه لګي دي دا لګي نه دی ګورئ ښه دا نمبر تاسو یې نه ګوره په یو اس کې along چې کوم دی ګورئ دا زمونږ دا دومره د امازون ډیټا سنټر دی پوه شوې دا چې څومره رانوځي اوس مونږ دغه دننه لاړ شو اوس په سټیټ کې دننه جدا جدا ځایونو کې دي پوه شوې د داسې په یونایټډ سټیټ کې دا د امازون کم ډیرا سنټر چې کم دی دا رو راځه اوس که یو دا او یو خبر د کومه چې په امازون باندې تاسو یو شی شیر کې دا کم انفراستراکچر چې کم دی تاسو رنت کوي او دا ډیټا تاسو الته ور واچوي نو اوس فار ایگزامپل چې اوس تاسو اوسېږئ I love Arizona. For example, تاسو اوس په نمبر 7 کې دلته اوس ډیټا تاسو په دې ډیټا سنټر کې تاسو خپل هر شی سٹور کو کې د شي امازون والی او د دې ریپلیکیټ کې نمبر 4 ته از ا بیک اپ ځکه کدلته چې توپان نه غشي چلو شو نمبر 7 لاړو نو هغه تاسو ډیټا چې دا هغه په نمبر 4 باندې اویلیبل وي کسٹمر چې دی نمبر 7 د ایکسس کوي نو بیا به د تاسو ویب سټ فور ایگزامپل چې دی هغه هوست په دې ډیټا سنټر کې د نمبر 7 او all of the sudden د ډیټا سنټر نمبر 7 چې دا ټوټلی ختم شو والوته چې چلو شو نو هغه کسٹمر چې دی اتوماتیکلی به دی ریډایرکټ کیږي د پورته دا هډک چې دا ټول د امازون کار دی خو اگین تاسو ډیټا چې دا هغه هر ځای کې اوس پراته دی نو دا غي سکیورټي لازمي اوس دلته زموږ سره په هر ځای کې زموږ سره اوس په یورپ کې دنیا شي دی نه دا اوس چې څومره نوځي بیا نورم سیوا کیږي اوس ته خاطر کې دی ایجا دراشم پاکستان کې یو نه دی کې خو یاره خدای یقین کې anyway پاکستان افغانستان راځي کې یو نه دی اوري ایران کې هم لاشته څه تهران دی نو دا ټرست مسله ده بای چینا کې خو نو هر ځای کې د دې خا زبردست ډیټا سنټر دی و چې تاسو کم نه دا ټولې د امازون ډیټا سنټر دی و چې تاسو تم پبلک کلاود باندې بیسینګ وکړه دا پبلک کلاود all the way available دی پبلک کلاود اویلیبل دی پرایویټ کلاود چې هغه اکثر یا د کمپنۍ کې دن نه او یا د کمپنۍ خوا او شاته چې هغه ته اکسس کیږي او کلستر هغه ته ډیډیکیټډ دی یو کمپیوټر چې هغه ته ډیډیکیټډ هغه ته تللی شي پرایویټ کلاود کې راځي اکثر وخت په ځینې وخت کې اکسس نه هغه هم ډیپند دی او هغه ته نظم هغه بیا نور کمپلیکیټ کیږي خو د سی آی اس پی ته نور ایگزام لپاره دا تاسو نالج دا پکار دی چې پرایویټ کلاود چې دی هغه ټوټلی ډیډیکیټډ یو ارګنایزیشن ته او پبلک چې دی هغه ډیرو ارګنایزیشن شیر مطلب رین کړی دا صرف د امازون دی زموږ سره اوس د دې نه بعد به څلور شمه ګوګل ته اوس ګوګل والا دا دی نه نو هغه دا به کنه څه کوي اوس چې دا غونډه کې پاور پلانټ دی واو یعنی دا د ګوګل ډیټا سنټر دی او دا چې لوګړي د ښکاری خو خیر چې د نور ام مطلب دا چې ډیر شی دلته ایجا کې دی هر ځای کې دی راخ کړی د خپل خو واسي تاسو یو کانسپټ خمه تاسو به ویني پوه شئ چې دا پبلک کلاود چې دا په کم ځای کې دی او ګوګل والا چې دی سمره زین دی هر ځای کې هغه خو بغیر د سکیور دی او دا غي فزیکل سکیورټي وای هغه بوینګ والا زما په خیال چې هغه د ذکر کړی دی چې هغه او بو غونډه کې ولا یا ریور چې تا کوم یا تا وکړی دی ډنونه کې او باغی کې زما په خیال چې کرکډایل چې کم دي سمساری دی او کدابل دی کرکډایل ته مړه نو د هیڅ کرکډایل چې کم دي هغه وته فريخو دي که څوک چې په وبو کې کراس کیږي دی ډیټا سنټر ته اوري اوس که خیال وکړي دې سیټ دی خو جال لګیدل دا موږ په فزیکل ډیټا سنټر کې چې غف لګو پای وتا څه پوهه کوم نو هغه خو بغیر د وبته او کړی د بلډینګ او چې څوک هغه وبو باندې کراس کین او کرکډایل چې دی هغه خوري یو بل ډیټا سنټر چې دی هغه کې د شارک پرې خو دي شارک مهینه دي چې څوک د ورګوشي چې شارک په وړې ده ځان سره نو هغه هم ډیر زبردست اوري ترې کې دینه بعد یې ګورم کومه راشي دا وسته مایکروسافټ والدي دا مایکروسافټ ول چې دی خباقاعده په هر ځای کې د دې ډیټا سنټر دی او د دې world wide چې دی 50 regions دی او available countries خانو په 140 countries کې د دې سرویس چې دی هغه available دی
او ګورئ بای دی خو انډیا ډېر په ټاپ دی. نو دا د مایکروسافټ والا شو. دا دنیا شي نوري کمپنیان هم دي، خو دا سما غټ کمپنیان دي چې کومې چې مینلی اویلیبل دي هغه. ولې دا ویډیو پاس کوم ګورم که شار کا غلطه میلاو شي تاسو سره شیر کوم. دې تاسو له می دلته وکړه هغه بل مې را پیدا نه کوه، ولنه می شیر کو سرچ کو ډایرکټ راغی الیګیټر پیټرولز پوه شوي کرکډایل الیګیټر خو الیګیټر پیټرولز ګوګلز ډیټا سنټر او بای مو سراوندډ بای موټس چې کوم دي. موټس ته وایي موټس لغه ته وایي دا اوبه نه دي، اوبه چې دي بلډینګ نه تاو شي دي ته موټس ویریږي. سو دا اوبو دا یو ډن دی پوه شوي. نو دا ډن چې دی دې ته ښه باقاعده د هغو بس سنه قسم اوبه وي تاو کړي که نه د خپل دغه نه د ډیټا سنټر نه. اوس ګورئ کیس دلته نه ښیمه خو دا اوبه دلته ښیمه. نو چې دا ډن غونډه کېدی نو دا ډن تاو شوی دی. په دې ډن کې ښه باقاعده دی وایي چې ها ورګه دا څه یاره ما په لګړي کویک غونډه کې ریسرچ وکړم. دا آرټیکل چې ما راغستی دی وایي دلته چې ګوګل ډیټا سنټر may not be surrounded پوه شوې. دی وایي چې نه دا اوبه چې کومه ده په دې کې نه شارک شته نه الیګیټر شته. اوس والله عالم چې دا دروغ وایي که درېغچا وایي او کومه درېغچا ده او کومه دروغ دي. خو anyway تاسو آیډیا واغسته چې اوس الیګیټر که نه. اوس به دې باندې ما لږ ریسرچ وکړم چې یو ځای وګورم صحیح دا څه وایي پوه شوې. دی وایي چې دا نه نور سره هغه لپاره استعمالوي په دې کې موږ نه دغه الیګیټر کې خو دې نه به کې شارک شته او دا خو ډېر سټریک ګورنمنټل کم ډیټا سنټر چې کېدای شي په دې کې وي ډونټ نو پوه شوې. ځکه چې دی خو پبلک ته نشي ویلی. اوس که پبلک ته ووایي چې او په دې کې الیګیټرز دي یا داسې نور څه دي پکې نو بیا به هغو ته پته وي. نو هغوی چې بیا کله پنیټریشن کوي دننه ورته ورننوځي انټرویوشن ورته کوي پوه شوې. نو هغه بیا داسې یو قسم سیستم برابروي چې د شارک الیګیټر نه ځان بچ کړي. نو دی اوس په دې ویب سایټ کې وایي چې نشته دا ډیټا سنټر نالج کوم دی او کېدای شي درسره یې هم نو anyway خو دا میجارټي ډیټا سنټر چې کمي او هغه خو نن سبا خیر ډېر هایلی سیستم برابرې. خو دا هغه یو پخوانی کم دور کې چې په دې کیسل کې به ډېر خلک پاتې کېدو یو ځای ته نه دي به دا اوبه کوله چې دا انیمیز چې کوم دي دې ته رانشي. نو د دې په ترو باندې دا یو آیډیا چې وه دا ډیټا سنټر به هم استعمالوله. خو بیا چې اوس ډیټا سنټر د حد نه سیوا شوي دي نو دی اوس داسې کار کوي چې دی بیخي نوم پې د سره لیکي هم نو او داسې اننون غونډه کې بلډینګ چې دی هغه رخکي او د هغې په ترو باندې مطلب دا دی چې هغه بیا خلکو ته پته نه لګي چې دا څه شی دی یا د څه شي بلډینګ دی. نو anyway ما زه داسې اکسایټ شوم ما یې که یاره دا رښتیا دی اوري خو یي به کېدای شي د رښتیا یي ځکه چې زه لوکړې مې ریډ کړو نو په هغې کې لاندې بیا ډیبیټ دی بیا ځینې خلک پکې وایي چې یو دا او ځینې وایي چې نه ده. نو وی ډو ناټ نو. زه امید کوم تاسو پته ولګېده چې د پبلک کلاود چې دی د امازان څومره دی او په کوم ځای کې دي او تاسو په دې باندې لږ پوه شوئ او تاسو مې اصل لږ ټور درکړو ان شاء الله نور به هم بیا په دې باندې ګپ شپ ولګوو تاسو پته ولګي. الله پامان.